السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګران دوستانو، لکه څنګه چې موږ وینډوز 10 شروع کړی دی، دا دویم لیکچر دی، پریکټیکل لیکچر شروع کوو. اوس نو راځو باید موږ تاسو لومړی خپل دغه ډسپلی چې کومه ده دا وپیژنو چې د کې موږ سره د سکرین په مخ باندې دا څه شی پراته دي. نو راځو دلته لومړی دغه موږ سره چې کومه ده آیکن ښکاري دي ته ویل کېږي آیکن. صحیح ده چې یو زما دی د سکرین چپ اړخ ته پراته دي او بل د ښي اړخ ته. دا چپ اړخ او ښي اړخ مشکل نه لري، دا تاسو کولی شئ د دې له سیټنګ وکړئ. صحیح ده. نو دغه چې موږ سره پراته دي دا موږ سره څه شی دي، دغه ساحه کې چې دي دې ته ویل کېږي آیکن. صحیح ده. د ډیسکټاپ په سر باندې کوم دا موږ سره پراته دي ته ویل کېږي آیکنز. ټیک ده. نو دا اوس موږ سره څه شي دي، آیکنز دي. به دې کې آیکن چې د موږ سره په دوه ډوله دي، چې یو سیسټم آیکن دی او یو چې د اپلیکیشن آیکن دی. سیسټم آیکن لکه اوس د وینډوز چې موږ انسټال کړو دغه سره اتومات خپل راځي، لکه اوس موږ سره پی سي شو. لا صحیح ده. همدارنګه نیټورک شو، داسې ریسایکل بین شو. دا موږ سره څه شي دي، دا موږ سره سیسټم آیکنز دي. صحیح ده. او دا نور چې کوم دي دا مثلا یوزر آیکن دی یا اپلیکیشن آیکن دی. مطلب یا پکې ما فولډر کریټ کړی دی، ما کوم سافټویر انسټال کړی دی، نو دا پکې ما کریټ کړی دی او دا کوم چې دی دا موږ سره دې ته ویل کېږي په عامه اصطلاح کې دې ته څه شی ویل کېږي، سیسټم آیکنز دی. صحیح ده. دا موږ سره سیسټم آیکن. نو بله خبره چې دا باید موږ تاسې دغه ساحه وپېژنو چې دې ته څه ویل کېږي. صحیح ده. نو زه دې نه یو سکرین شاټ والم چې تاسو ته یې وښایم. صحیح ده. دې ته ویل کېږي ټاسک بار. نو دغه شو موږ سره ټاسک بار. بیا په ټاسک بار کې موږ سره خپلې درې څلور برخې دي. زه دا فل سکرین کړم. صحیح ده. دغه کومه ساحه چې وه دا ما سره څه شی ده، دا ټاسک بار ده. نو دغه په ټاسک بار کې چې دغه ساحه ده ما سره دې ته وایي سټارټ مینیو. صحیح ده. او دغه ساحې نه وله او تر دغه ساحې پورې دا موږ سره چې ده کویک لنچ ایریا ده، یعنی هغه پروګرامونه چې ما دلته اوپن کړي وي ما سره هغه شو کېږي، یا ما پین کړي وي چې زه وکولی شم تر څو په اسانۍ سره هغه شی کوم اکسس کوم، کویک لنچ ایریا. صحیح ده. همدارنګه چې د بله دغه ساحه ده چې دې ته ویلی کېږي نوټیفیکیشن ایریا، یعنی په ټاسک بار کې موږ سره چې دی دا څه شی ده، نوټیفیکیشن ایریا ده، یعنی د خبردارۍ ساحه ده. صحیح ده. تر دغې ساحې پورې. او بل دغه ځګي کې چې دا موږ سره ده دغه ساحه چې ده دې ځای کې دې ساحه کې یو بټن ده وړه شانې، هغې ته ویل کېږي شو ډیسکټاپ بټن. صحیح ده. نو که زه اوس راشم په دې باندې کلیک وکړم ما ته به ډیسکټاپ شو شي. صحیح ده. که چې بیرته په دې باندې کلیک وکړم نو ما ته به هماغه پروګرام چې ما خلاص کړی دی زه به هلته راشم. نو ما سره په ډیسکټاپ کې چې دی ما سره چې دی دغه آیکن دي او دلته ما سره ټاسک بار دی. صحیح ده. په ماوس کې موږ سره چې دی دوه بټنې دي، یو چې دا رایټ کی ده او بل چې د لیفټ کی ده. که چیرې موږ مثال یو څه شی ارنج مثال سلیکټ کوو نو د هغې دپاره څه شی کوو، انتخابوو که نه، د هغې دپاره لیفټ کی استعمالوو. لکه مثال زه دا زه انتخابوم دغسې. صحیح ده. زه دا انتخابوم نو لیفټ کی نیسم او ماوس چې دی کش کوم دغسې ما سره به سلیکشن وشي. خو بل کی چې دغه ما سره په ماوس کې رایټ کی ده، یعنی ښي طرف ته چې کومه بټن ده که زه په هغې کلیک وکړم نو ما سره به دغسې یو مینو راشي چې دې ته ویلی کېږي پاپ اپ مینیو. صحیح ده. دا ما سره څه شی ده، پاپ اپ مینیو ده. نو راځو اوس موږ په پاپ اپ مینیو باندې خبرې کوو چې پاپ اپ مینیو څه شی ده. که چې ته رایټ کلیک وکړو په ماوس کې موږ سره دغسې مینیو راځي. دا پاور آپشن چې دي دا به موږ خیري دلته یې وایو چې کله موږ دلته شت ډاون او سین اوټ دلته چې راشو په دغې باندې خبرې کوو. دلته به هر حال دلته به هم یو اشاره ورته وکړو ځکه چې دا په اکثره وینډوګانو کې نه وي. په وینډوز 10 کې کله چې دا موږ اکټیو وي که نه نو موږ سره دغسې دا پاور بټن دلته راځي یا پاور آپشن راځي. صحیح ده. نو دې کې موږ سره لاک دی، سویچ یوزر دی، سین اوټ دی، سلیپ دی، هایبرنیټ دی او هایبریډ شت ډاون دی، فل شت ډاون دی او ریسټارټ دی. صحیح ده. د لاک کار دا دی چې ما سره څه کېږي دا خپل ډیسکټاپ چې دی زما لاک کېږي. سویچ یوزر دا دی که ما سره دوه درې اکاونټ یوزران وي په خپل اکاونټ کې نو زه کولی شم چې بل یوزر ته
سویچ شمه. ساين اوټ دا چې د خپل یوزر نه مثال وزما او بل یوزر ته داخل شمه. د سویچ یوزر او د ساين اوټ کار دا د ساين اوټ دا چې ما مکمل اکاونټ بنديږي په سویچ یوزر کې دا کار کیږي چې هغه زما د اکاونټ مکمل نه بنديږي، خو د یو لند وخت لپاره زما بل یوزر کې زما څه کار وي هغه کوم چې راشه زما یوزر انوي. سلیپ کې دا کار کیږي چې زما کمپیوټر چې دی د یو وخت لپاره سکرین باندې تور پرده راځي یا د سلیپ حالت ته ځي. او هایبرنیټ دا دی چې موږ مثال خپل کمپیوټر څه کوو اف کوو، خو هایبرنیټ کې کار دا دی چې د کې د لپاره یو فایل سازيږي دا کوم زمونږ په سیستم کې یو فایل سازيږي دا غي فایل کار دا وي د زمونږ اوس چې موږ د کمپیوټر په کوم حالت کې دی د دې هغه سټیټ ځان سره سیو کوي. صحیح ده. او چې کله بیا موږ کمپیوټر ان کو نو دا ماغزه نه زمونږ کمپیوټر به ته شي ان شي. هایبرید شټ ډاون څه شي دی؟ هایبرید شټ ډاون چې دی د شټ ډاون او د هایبرنیټ دا کمبینیشن دی، یعنی هایبرید چې دی دوه رګه ویل کی. دا هم دغه یو کمپیوټر زمونږ چې دی مکمل شټ ډاون کوي، خو یو سټیټ چې دی ځان سره ساتي د کمپیوټر چې اوس په کوم حالت کې دی لکه د هایبرید غوندي کار کوي تقریبا. او فل شټ ډاون سره څه کیږي چې هر سیستم چې دی ټول سیستمونه زمونږ کلوز کیږي او کله چې موږ ته سره د کمپیوټر ان کوو نو بیا بس شي کیږي ټول پروګرامونه به در سره رن کیږي او دا کوم حالت کې چې زموږ کمپیوټر دی اوس دا کوم پروګرامونه کې موږ سٹارټ کړی دی لکه فرض کا پاور پوینټ دی ما سره ام اس پوینټ دی دا ان دی کنه دا به ټول شي کلوز شي. او بل چې دا ریسټارټ دی د ریسټارټ کار دا چې زما دا کمپیوټر په دې باندې کلیک وکم زما کمپیوټر به یو ځل ګول شي به ته ان شي نو دا و د ریسټارټ کار. صحیح ده. او بل چې د ویو دا ویو کې موږ دا کار کوو چې لکه زموږ د ډیسکټاپ سره چې کوم آیکن پرتی دي د دې سیټینګ کوو. صحیح ده. نو زه دلته په لارج آیکن باندې کلیک وکم نو دا آیکن به ما سره غټ شي، یعنی څه ته چې لارج آیکن ما ته دا لارج وي غټ تا. او بل چې د میډیم آیکن یعنی درمیانه سایز کې دا آیکن نو دا اوس میډیم سایز دی دا آیکنو. همدارنګه بل چې د ما سره سمال آیکن دی یعنی دا آیکن د ما سره کوچنی شي چې دغه سایز کې دی. او بل مهمه خبره چې دا اټو اورنج آیکن ده. صحیح ده. نو د دې نه مخکې باید الاین آیکن ټو ګریډ اوس دې باندې به خبرې کو به تبدل تر شو. صحیح ده. اوس ګوره ما سره الاین آیکن ټو ګریډ کې دغه اپشن چیک دی کنه ځکه چې راشم دا یو مثال آیکن چې ما سره دی دا راولم په دې بل آیکن د پاسه دغه سی یا څنګه سره ودروم نو دا څه شي کیږي ټوپ غوندي وهي او د دې سره په څنګه بيخي بالکل په څنګه نه کیږي. یعنی ما سره په دې اصل کې داسې کار کیږي چې دلته زرا شمه اپلینټ پروګرام ته او زه یو دا سکرین شاټ ما څنګه غوښته دی کې زه به تاسو ته خبرې کوم خو راشم یو ځل ته زه دا یو شکل ساز کوم. صحیح ده. تقریبا دا موږ سره څه کیږي په دغه شکل کې خاني په دې سکرین کې چې د ګریډ غوندي اساس شي ما سره. صحیح ده. یو څو دانی په کې ډېر ساده کوم چې تاسو پوښي نو ما سره کچېر د الاین آیکن ټو ګریډ په دې کداغه اپشن ما سره ان وي نو دا څه کار کوي نو ما سره داسې کار کوي کچېر ز مثال آیکن د هر آیکن چې ز کوم ځای کې پلیس کوم نو هغه به دغه یو خانه یو ګریډ وزن ته نيسي او په هغه کې به پلیس کیږي. نو اس کچېر ز راولم د آیکن د سره په څنګه راولم دا کچېر د کرخه په دې سر راشي نو یا به د اړخته بل ټوب کوي کچېر د په دې کرخه په سر راشي نو د اړخته به ټوب کوي کچېر مثال دغه په دې قونج کې راشي یا به دې طرف ته یا به دې طرف ته یا بدلته. صحیح ده. او هر آیکن د لپاره به یو بیل سپیسیفیک خانه وي. صحیح ده. او کچېر دغه اپشن ز اف کما کچېر دا اپشن اف کما نو اوس ګوري اوس کار کوي. صحیح ده. سره شمه د باینانس دغه کوم فولډر آیکن چې د زرا شمه دلته ګوره بيخي په څنګه کې سره ما کې خو ده. صحیح ده. نو دا اوس اصل کې څه وشو اصل کې دا کار وشو چې اوس مونږه دغه دا سیستم چې دی دا مون ختم کا. صحیح ده. دا مونږ څه شي کا دا بالکل مون ختم کا. نو اوس مونږ سره دغه سي بالکل خالی ساحه ده. نو که زه غواړم آیکن په دې ساحه کې راشي زما که غواړم چې مثال په دغه ساحه کې راشي نو که زه غواړم چې په هر ځای کې راشي کنه نو که دلته زما خوښي کې دلته زما خوښي نو که په هر ځای کې زما خوښي. صحیح ده. نو زه کولای شم چې څه وکم هغه خپل آیکن چې دی خپل د خوښي مطابق چې دی سیف کوم. نو دا لږ ګډوډیشن راولي نو خبره ده چې د چیک زمونږ انوي تر څو چې هر یو زمونږ ته بیل واضح ښکاري الاین آیکن ټو ګریډ. صحیح ده. او دا بل یو چې دی کچېر مثال فرض کا. صحیح ده. دا خو ما سره په
ګریډونو کې برابر کړه په چوکاټي برابر کړه که چیرې دغسې ما سره دغسې نو اوس هم دا که چیرې په سکرین کې ما سره داسې خوارې ورې او دا ټولې آیکنې ګډې وډې پرتې وي نو دا په ډېر سخته شي ما ته چې زه راشم چې دا ټولې منظم کړم نو زه راځم صرف دغه یو کلیک باندې د هر څه ځان سره چې کوم اټو ارینج آیکن یعنی اتومات ډول د ما سره آیکنې څه شي دا د منظم شي او د سکرین په هر ساحه کې چې وي نو هغه د دلته راشي. اوس ګورئ د ما چې کومې آیکنې دلته په ښی اړخ کې ځان سره ایښې وي هغه هم لري چپ اړخ ته اول ته منظم شوي ولې ځکه چې ما مخکې دغه آیکن دغه آپشن چې دی اف کړی وو نو ما د خپل خوښې ځان دپاره دغه کړی وو که نه آیکنې مې ارنج کړی وي نو که چیرې زه په اټو ارنج باندې کلیک وکړم نو دا به یو اړخ ته منظم شي. بل شو ډیسکټاپ آیکن دی که چیرې دغه چیک ما سره ان وي نو ما ته به د ډیسکټاپ په سر باندې آیکن ښکاري او که چیرې زه دا اف کړم نو بیا به دغه آیکن ورکې شي. راځو په دې باندې کلیک کوو نو ما سره مکمل آیکن ختمې شوې. که څوک راشي ستاسې په کمپیوټر کې ګوتې ووهي آیکن ورکې کړي مطلب دا چې څه شی ډیلیټ شوي نه وي ستاسې په کمپیوټر کې هر څه شته دی خو دا صرف دغه آپشن چې دی ستاسې اف شوی دی او تاسې کله چې په دې باندې کلیک وکړئ نو دا به بیرته ستاسې ټولې آیکنې د ډیسکټاپ په مخ راشي. نو دا و زموږ د نن ورځې درس بیا ویډیو غټېږي نو همدومره بس دی انشاءالله دغه سورټ بای ریفریش او دغه نورې کومې آپشن چې دا به بیا موږ ووایو په بله ویډیو کې انشاءالله.